بهادر جمال هغه میرمن ده چې په جګړو کې د کورنۍ خپل ټول غړي له لاسه ورکړي او له ورپاتې شویو لسو یتیمانو سره یو ځای ژوند کوي. دغه میرمن دې ته د ورپاتې شویو یتیمانو د ډوډۍ د موندلو وس نه لري. رابعه بله میرمن ده چې په جګړو کې خپله یوه پښه له لاسه ورکړې او د ښځو نړیواله ورځ دې ته هیڅ معنا نه لري. هلته مړونه مې نه درلود چې ما ته خدمت وکړي، نه مې د مړو خدمت لیدلی دی، نه مې ژوند لیدلی دی. پر ما پرځانۍ خواري پر ما تېر دوغونې نه لرم چې زه یو لس روپۍ زه به استوم چې یو پایکټ ګولۍ ځان ته راغلم. ملي ټلوالې د ښځو بد حالت ته په پام د حکومت، سیاسي ګوندونو، نړیوالې ټولنې او له ښځو څخه د ملاتړ کوونکو ادارو ترمنځ د لا همغږیو د رامنځته کېدو غږ کړی. له بله پلوه د ښځو چارو وزارت ویلي چې د ښځو د اقتصادي حالت د ښه کولو او عدالت ته د دغو ښځو د لاسرسیو په اړه د دوی هڅو ښې پایلې درلودلې. نهادهای رسمي مانند وزارت امور زنان و نهادهای اجتماعی زنان و نهادهایی که از طرف انجمنهای مختلفی که از توسط خود خانم‌ها شکل گرفته در مجموع بیشتر فعالیت‌های نمایشی و سیمبولیک داشتند. قرار هست قانون رفع خشونت علیه زنان در پارلمان بیاید و ما بتانیم بتانیم به صورت درستش تصویب برسانیم، چرا که اگر شما متوجه شده باشید در قانون جزای افغانستان بر خشونت‌های خانوادگی هیچ جرمانی تعیین نشده. امی خودسوزی ها، خودکشی ها یا مثلا ظلم و خشونتی که سر خانم ها میشه بدون بررسی باقی نمانده. ملی ټلوالې پر حکومت په تیره بیا د ښځو چارو پر وزارت غږ کړی چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي ځانګړې تګلاره جوړه کړي.